আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। ইহসানুল্লাহ মার দ লগমান ওয়িলায়েত সখা সালামুনা রালি গলি আও দ সালাম না উরুস তালিকি চে জয়া ওয়া পখতনা লরম পখতনা মেদা দা চে দলতা ইউ পুডারি ও হাগা খলি খজিতা দ নশে পা হালত কে তালাক ওয়ার কড়ে ده هغه پودری تداوی وشوا درملنه وشوا خشوه او سوایی چه ما طلاق نده ورکده او شاهدان همشتا چه ده دنشه پا حالت که خپلی میرمنه تا طلاق ورکده آیا پا دی پودری او پا دی نشهی بانده خپلا میرمن طلاق ده او کنه ده دلتا دو مسئله دیل مرسه لومړنۍ مسئله دا ده چې آیا د نشې په حالت کې طلاق واقع کیږي که نه واقع کیږي، دا یوه مسئله. دویمه مسئله دا ده چې یو څوک د طلاق نه منکر وي، اما هلته ګواهان موجود وي چې د طلاق ورکړی، هغه منکر دی او ګواهان او شاهدان ګواهی ورکوي چې د طلاق ورکړی، طلاق واقع دی که نه دی. راځو لومړنۍ مسئلې ته. د نشې په حالت کې اگر که د انسان حواس ختمیږي، لیکن نشه په خپل ذات کې چونکه یو ناروا عمل دی، یو منکر عمل دی، نو له دې وجهې د نشې په حالت کې زجرن علماو لیکلي چې طلاق واقع کیږي. که یو څوک شراب وڅکي، تریاک وڅکي، یا نور نشئی توکی او مخدره توکی استعمال کی حواس کار نکوی، د همدغه نشئی په حالت کې خپل میرمنې ته طلاق وایي، نو علما ولي کلی دي چې زجرن د دې طلاق واقع دی. علامه حسکتی رحمه الله په در مختار کې په دویم جلد کې په 456 صفحه کې کتاب الطلاق کې لیکلی، ویقعو طلاق کل زوج بالغ عاقل، ده هر بالغ او ده عاقل زوج طلاق واقع ده، ولو عبدن او مکرهن او سکران. گوره ده تکیلی کلی، اگر که ده زوج غلام وی مرایی وی یا پا ده بانده پا زور چا طلاق ویلی وی چه خپلی میرمنی تا طلاق ورکر، توپکی ورطا نیولی ده چیا میرمن طلاق که یادی وجنم، که په دغه وخت کې طلاق وای طلاق واقع دی، او سکران یا نشوی. نو که یو څوک د نشې په حالت کې طلاق وای خپل میرمنې ته طلاق واقع دی. همدارنګه علامه ابن حمام په فتح القدیر کې په دریم جلد کې په 343 صفحه کې، او بحر رایق په دریم جلد کې په 248 صفحه کې لیکي، وطلاق السکران واقع، د سکران او د نشه طلاق واقع دی، یعنی یو څوک د نشې په حالت کې خپلې میرمنې ته طلاق ورکړي طلاق واقع دی. دا خو لومړنۍ مسئله وه. راځو دویمې مسئلې ته. په طلاق کې د یو سړي ګواهی کافی نه ده. یو کس د دینه منکر دی چې ما خپلې میرمنې ته طلاق نه دی ورکړی، خو بل کس ګواهی ورکوي چې ما ولیده او ما واورېده چې خپلې میرمنې ته د طلاق ورک، د یو کس ګواهی قبول نه ده. هو که دوه کسان شو او د دوه کسانو ګواهی ورکړه، دواړه مسلمانان ول چې د خپلې میرمنې ته طلاق ورکړی دی، نو که هغه منکر وي بیا طلاق واقع دی. او که د یو سړی سره دوه ښځې هم وي، تر څنګ یو سړی و دوه ښځې وي، دوی ګواهی ورکړه چې موږ واورېده حاضر وو چې همدغه سړی خپلې میرمنې ته طلاق ورکړه، طلاق واقع دی. علامه حسکفی رحمه الله په در مختار کې په 3 جلد کې په 413 صفحه کې کتاب الشهادات کې لیکي، ونصابها لغیرها فی الحقوق سواء كان مالا او غيره كالنكاح والطلاق رجلان او رجل وامرأتان او رجل وامرأتان. او همدغه مسأله هندیه په دریم جلد کې په 351 صفحه کې په کتاب الشهادات کې هم ذکر کړی ده. نو کده پوډری طلاق ورکړی د نشې په حالت کې، اوس منکر دی،
خود و کسان گواهی ورکړي چې موږ حاضر وو او د دغه نشئ نه موږ واورېدل چې خپله میرمنې طلاق کړی ده. که درې طلاقې ویلي بس درې طلاقه د مغلظه ده، که یو او دوه ویلي بیا دلته رجعي طلاق دی، وروسته د رجوع نه مشکل حل ده.